دروازه را چا کولاو ده ارور اول ورځ د 23 تاریخ دی او د ډیګرۍ لپاره کوم کاغذات چې پکار دي په هغې کې اول د HSC سرټیفیکیټ وشو. دا چې دی د کرکټ ګراونډ دی په سوات کې او دا ورسره خواته سپورټس کرکټ اکیډمي په سوات کې صرف دا یو اکیډمي ده بله د کرکټ نشته او شاته دا د کرکټ ګراونډ دی او بس دې خواته دا د فوټبال ګراونډ دی ګراسي په دې کې د رول یو فری کیک باندې ګول کړی او اوس ناجایزه ګول شوی هلا وایکو وایکو کنه لکه په صحیح ټیم کې یو تنو کو سره غړندو غونډه لاړو غړندو غونډه ما خپل دل درې څنګه لاړ دې سپال کې لاړو باندې یوه بجه ده او څه خوراک یې وکړو د کم هوټل ته چې ننوتي وو هغه هوټل چې دی زموږ د اوقات نه و نه د اوقات خو و خو لکه خبر داسې و چې لکه ما ته خو پته و چې لکه دا جنک فوډز دی او د صحت لپاره ښه نه دی او خوا دی خو یو ټایم به ترې مړزه والولو بس سخت بیا مې مصطفی ته ویې ما لکه مصطفی ما یاسین وروره دومره خس کې برګر دی او په 200 په 250 روپۍ وایي تاسو وروره د دې شیزونه ما یې داسې کار به وکړو ماښام به هوټل ته لاړ شو ما یې په 350 روپۍ ښکلی طاقتور خوراک وکړو څه به دا جنک فوډ خورو پې ولاړو چای وس او د عدالتونو قصه را روانه ده او مصطفی یې وسره اخر کار 3:30 بجې کور ته راورسېدو ډېر تیار شو استادي تیار شو ما یې وکړه سترګو باسه ده وږي شوي